د دې کیس په سلسله کې مو میټینګ د 10 بجې مو ټایم ورکړی دی. نو دا ماجرا په اړه چې زه نه زه تکا زه په موږ په پاکستان خو په نو موږ په هوټ کې میټینګ ونیو په دا کچرانه لکه په نن سبا په فیسبوک ډول د سوشل میډیا ډول دی نو دی ما یو پوسټ کړ چې د پاکستان تحریک انصاف منسټر صاحب په سبا د هفته پر ورځ باندې دته کې به تخته لګي په چل غزي بابا کې په ګوډرو باندې نو دا بیا ما په اسان د ټلیفون کو چې مې راځي خپل نو بیگان د مخاطب چې دې په دې کې خبر راوړ دا یو خبرې دي کول غواړم تاسو کار د سار نه مازیګر ته شو نو دینه په کار دی کنه چې په خپل ټایم خو چې دغه مزه تاون کړی وي کنه چې پیسې ما جمع کړی وي کار ما کړو اپرول ما راغستې دي چې دې حکومت جوړ کړی دا دا تکړه ته هو کړی وي کنه چې تاسو تاسو په پټن دا دا کار کړی وي چې په ریکارډ خو سره غلی وي څه کاغذ یې لیکلی وي د مې سړې لیکلی وي د خپل پلیټ نه بیړی لیکلی وي چیرته شو کې دا تیر شو حکومت کار دی مهرباني کوي دا نظر وکړي نو دا خو څه نشته بلا دونر کا اوټی جی اغي پتا ستوي چې بالکل روزانه چې کوم نه سره زمونږ یې ملي سه واغې دې فون کوي او کشور امر وخت راځي لاهور ته اسلام آباد ته خدي په کور کا وټي جوړي دا بس رقیق دې نه زمزو چې دا پکې دی خو ولې کیږي دا دی خو دا خو موږ لا موږ 230 کیلومتر الحمدلله ما مردان لګیس مزور کړي دی رول می دي امنن به کار مو شو روان دي په نو دا خو باندې ګان تاسو نو 15 کیلومتر خوره په دې 15 کاله کې کنه تاسو ولې چې کوم دې خامخا دوله زیاتې کوي چې راځي او ما په کار باندې دا د پښتو ملت دی ما تاسو سره مرسته کړې ده تاسو له دا بجرو کړې چې راځي بابا تاسو ته نن نه پیځه کړې لس کله مخکې ما دا ویلې د مې مې په وخت کې انتظار غلې دا زما ورو ولي دا بې والي دا ما گاوند دي تاسو ته هغه وخت ما ویلې چې څنګه ما باندې بجرو کړې حق ته تاسو ما باندې تاسو حق ته چونګه هغه وخت ما سره د بجرو کړې لګې سکول مې مې په وخت کې بیا چې خدای پاک دې مکرول نو تاسو له مې الحمدلله وکړو دا ما پتہ دوی کو دې کې څو کوم کو دې وای دا عدالت ته په ورس کې څنګه باندې کی ان شاء الله دا تاسو حق ته تاسو له مونږ کړی دي تاسو نو دا تم لرم کو چې د پاکستان تحریک انصاف سبا ذمہ داران راځي نو دا ما به کم اس کم تاسو دا یو ګلی چې تاسو چې کوم دې نو په تورو جندو باندې تاسو چې کوم دې راغی چې کوم دې نو استقبال وکړي چې هغه ته پته ولګي او دا په فیسبوک دونه فرق دا خبره چې دا کاغذ دی اوس تاسو په یو تاسو ټول پولیس اډوف کړی دا په 2017 د مارچ کې چې کوم دینو مونږه سابق حکومت کې چې کوم دینو خپل درخواست ورکړو د مختلف یونو کوسر لپاره هغه کې جنگیر آباد په 1 نمبر وو بیا دا غي دا پیسې را لې چې تجربه کار سړي ته خو وخایې دا چې کوم دی رومبي پیس کې 25 کیلومتر لري 25 کیلومتر کې داستا شي کوم دی 10 کیلومتر ځان لري جنگیر آباد دی ارنګ دې په نورم دی میرا مان کلی میرا مان کلی او نه اخر هغه بیان دی دا صرف تاسو دا صرف دا قاضی کلی او شاه رسول کلی او دا غټ کلی دی پکې او دا تاسو کلی مو دا تاسو کا دا کی دی کمرګه دا سره دا هغه بل دا کیرا کنه ونه کې سره دا کمرګه زوره پکې نه نو زما نن لکه دا غي ته خدا پد نه شي دا صرف یو سنې دی کنه نو زه دا تاسو ته په دې جرګه باندې راغلم ما تاسو کشر مې ما تاسو ورور مې ما تاسو مشر مې ما امدوري مې پکې کشران مې او مشران مې نه شته زما تاسو له بجرګد تر راغلی ما پاکستان هم شته مودي سي دین دي مفتي سي دین دي چې تاسو به سبا د دې په تور جوړ باندې استقبال کوي چې دې ته د پتو لګي تاسو یې د دې علاوه ولګي تکړه شي کار تیم فراتر کوټي جوړ کړی په کار کې نو چې اوس کار ټینډر شو او ان شاء الله کار بس تاسو پوری شو کی ان شاء الله پوری به کار عمل به کې تیر کیږي د اختر نه بعد به کار شروع کیږي ان شاء الله دا هغه خدا په دې نه
تیرسو میٹر چکم دی یو نیم کلومیٹر دا چارچ پیپ دی بیا واپس چکم دی نو 1500 میٹر چکم دی یو نیم کلومیٹر دا دغه دی دا یو انچ پی دا گلو دی 1900 میٹر 2 کلومیٹر دا دو انچ پیپ دی نقشی مون سر دی دی سر خو ثبوت مون نشتا خواه چه دا دا پیمنٹ دی او دا کلومیٹر دی رنبی فیض والا دا یونیم کونسلی دی چه دا شپیتی کلومیٹر پا دی مون تقسیم کلی دی که مونگا الحمدللہ دیر زمیدار دیر یونیم کونسلی اوش بی اوش پا کدار خواه زمین دا گجر اگر پا دسامبر که ٹینڈر شوی دا کال برابری گی اوش خوب انشاءاللہ دی آگا اشنا اینم کل کردی مونگا تپوس کولی شو خدا کال مونگا هم چکم دی او درخواست پشکل او محکمی تم دا خبر از کوم کچھرے سبا کار شروع شو دا تاسو تم دا خبر کوم د پاکستان تحریک انصاف کورٹ کو چھا پی کولی دو نو دا اگی تو وای زب بیا عدالت تزم پی نو خدا چ اگی تو وای چ دس کار اگی ما تاس تو بار بار زار لے کے دا خبر کوم چ اگی نشت دی ز زما کار دے زب عدالت تلی شو نو دا دا پاکستان تحریک انصاف کو تاسو پر علاقے کے ارسو کی اگی تا خاصو کے چ بده علاقہ رحم او کے او دا گیس کار دے سو کو تاسو تو بار بار دا میں چ دا تاسو صرف 15 کلومیٹر پر لگ جے کے شو دے نو دا 15 کلومیٹر عزت پر کال کیو کیدا صوبم دوا سرا مرکزم دوا سرا ضلعم دوا سرا تحصیل نه دا اس وسر نن تاسو ته پد دا ټول دنیا وسرا نو نو نه نه پېږي څو وسر دي مالکان څو دي کنه اسی خبره کوم کنه وزه جو پنځه کې لدا تاسو په دې لږ ځای کې شو کړ دا 15 کیلومتر لري تاسو له ماته په دې لږ ځای کې په دې په دې په دې لږ ځای کې دا 15 کیلومتر دي دي ټول مردان له 15 کیلومتر په دې په کال کې کیږي نو دا تاسو له ماخه دا ما په ځان حق غنل لري پزم تاسو له ذاته مګر ان شاء الله چې دا تاور به تاسو ما سره کوي دا اغي ته وایي په جرګه ول لرشه چې د خپل خاطر کې په دې علاقې باندې دا رحم وکړي خپل پاک په پزل وکړو او موږ دا ګیس داسې دا زموږ هغه زما مشر ورور دی اوس مې پیا خان ته وي مې بیرون د باد ولې دا زموږ ټول نو مې ګان دي مثال خبره نو دا خو تاسو له ما دا مې خوایشو او لکه ډیر نو کا وټه ته په دې کال کې جوړې شوې تاسو دا ما سره رابطه وي ما به تاسو ته وخت په وخت وي چې په سیمه دې ان شاء الله کار د خپل په دې او غو په ان شاء الله اختتام هغه خپل اختتام تر ورسېږي په تاسو ته پېټ ډېر مش ان شاء الله او دې نه بعد ان شاء الله موږ کوشش کوو چې تاسو په ان شاء الله په کومرو شو خیر ان شاء الله او کار به تک خیر امید چې موږ وزو کوو ما به کوشش وکړم چې تاسو لاسو دې کې به کار خیر ان شاء الله ان شاء الله دا واکه ولا ته کې جوړې به کې تاسو کې سم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله چې سبا کو دې دغه کوي نو تاسو اول په کولې نشي او کو دې دغه نو تاسو نه درخواست دي د پښتو ملک ته د پښتو برا سره کوي چې تاون بو سره پدې کې نه کوي نو دا هیڅ وخت نه چې دنیا راولي بار راولي هرڅه چې کوي واخر دا ونه ان الحمدلله رب العالمین سلام علیکم خبر را شو مونږه ان دې سره په ماده کې دې مونږه روغ دي اختیار مو شو نشي هغه دا یو پښتو څه کومه تاسو کوم څه وګورئ کومه څه ته ملو شو تاسو کومه ته چې د دې بابا کې چې تا کې را شه ګرمورې په تا ډېر نشې ده ته وویل کې ټول به خپل شه ګرمورې کې چې په مالې کنا راون دې له چې دا د مخ په مخ شته خپل بارا چې هغه دې دا کې شوره چې څنګه نه کړې او دا په سکیچ کې چې دا په کاغذونو کې چې ګرمورې دې سره د حکومت دې په کال دې یو بوران ته مونږ کې کې کم نه کې ته کړې دې نو حالت کې دې نو مې را باندې دې کې مونږ دا خپل ورونو د وایو د غری پارک مال کې جوړ کو مونږ وې دا خبره ډېر انو په څو په کې پارک مونږ خوشاله یو به مخالفت یې نه کوو کم از کم پښور جی سره یو مخلص سړی دی شریف سړی دی نو دې دې نه چي دي دې بیا موږ په ټول بجن غړې ته پسې دا روز په صفائی کې بلل ودی آل تک موږ خپل حالې دې کوو خدا غو دا خاص کو وزیر صاحب ته موضوع ته دې مهرباني وکړه تا کړه شدان ته پرګونه وروړه او دبل په پرګونه باندې دبل په کارونه باندې ګونه مړه دا والی جی